والو څنګه خې امید لرم چې ټول بخور مازور چا څو سره نن چې زرا غلی ما ویډیو تاسو لپاره ما جوړ کړل او خاص کر جناب دا هغه چا لپاره سو چې جناب زمون په دې ملک کې مطلب فساد په علاوه کوم چې زمون حافظان دی او چې کوم دې زمون د حفاظت ټیکه یا غصه دا خو څنګه دا هغه خلکو ټیکه غصه دا هغه چا حفاظت کی چا سره چې بینګ دې چا سره چې بیلنس دې سو چې ولا دا پیټ دې دې دا خلکو چې کوم دې انسایډ دې دا خلکو سره چې کوم دې ملاتړ کی کچھ کم غریب دې کم زما او ستا بشانی غریب دې دا سره څه کوي دا غن کپړې وبار چې دا غن جامې وبار چې دا غن په ژوندونی باندې غوخې کی او هغه چې کوم دې ریزا ریزا کوي آی دا زموږ قانون دې آی سایبر کرام چې کوم دې هغه نشته دې په لګونو تنخواګانی او یخلی نو آی د فیسبوک ویډیو برازی او هغه به تاسو څه کوي هغه چې کوم دې تاسو ایکشن اخلي ایکشن تاسو بالکل دغه دې خونا ستا چې کوم دې چالان کر کول دي باقی دې چې کوم دې قانوني کاروایی تعالی پکار وا تعالی دا نو مګار چې تر ازي او تر چې کوم دې دا هغه نه کمی سو برتګو باس هغه دې برهنه حالت کې د ټول عوامو د ټول دنیا مخې تر اولی آیا ستخپل مور خور نشته پکور کی آیا ته چې کوم دې عزت نه لري آیا دا چې هغه سره څوک لري په ویډیو کې ټول دنیا ته تاو کو اے د زمتلان زویا اے دو نسل زوی تا کې چې کوم دمر احساس نو شهر دی بس اواز چې کوم دې خپل ملګر سره سترګې څنګه لګي آیا دې جون چې کوم دې راغتا دې په جوندوري باندې چې کوم دې په چاړو باندې حلال کو تباہ او برباد دې کو یا خو ته پختون نه یا خو دې کوم دې تر دې پاکستان دې سره یا ته قانون نه منی کتا قانون منو تا چې کوم دې لاسل بکړو دغه مجرمو چالان باندې وکټ کړو بوتلې باندې عدالت دې باندې پیش کړو هغه ویډیو باندې ورته خولیو سچې بیا د عدالت فیصله او هغه بکیدلا تا خپل عدالت چې کوم دې تانه کې ګلاب کړلې تعال دا حق چا درکړې نو به خدا وایا تعال دا حق درکړې چا دې ته چې دی یوم خود دې یو کې چې هغه شراب نه هغه دی یو هر یو نشه کړی یو غټ جرم دی کړی خود سوګي تا غل سزا ورکې ستا سزا ورکول کار نه دی ستا سزا ورکول کار هرگز نه دی بلکې ډیوټي ستا دادا دغه مجرم تارا وسلی او دغه چې کوم دې په حوالات کې بندول دي باقی د سزا او رول معاف کول پانسی کول سزا ورکول دا د عدالت کار دی دا تاسو بازاري شروع کړی دا آی پولیس دې ته وای په یو تالاب کې چې کله یو ګنده مېږي کنه هغه ټول تالاب چې کوم دې ځان سره ګندګي تاسو خو زموږ د کې کې د ټول پولیس نوم بدنام کو لګ د سړی ځامن جوړ شه کم پولیس کې مې وسرا ټول پښتونخوا ټول پاکستان کم پولیس سره بمینه کولا دا هغه پولیس نو وس بچی بچی ستا د ملک بچی بچی نفرت کوي لکه شانی ځان کې عزت پیدا کې لکه شانی عزت چې کوم ځان کې پیدا کې لکه شانی حیا او کې شرم او کې کم چې زموږ محافظان دي هغه زموږ د حفاظت نه بلکې زموږ بے عزتۍ وکړي نو آیا تاسو مينو دا برا دوای دا ویډیو ګوري آیا دا پولیس دا کار وکړو دا امیر تحقیقات والا سره دغه کارنامو د سکوې مچې په دې باندې یو یار فخرم کوي ما یو ویډیو ډاونلوډ کړل هغه تاسو ګوره جناب اپلوډ شویم دا زما په پیج باندې ار جی تو سیفلی افیشل پیج باندې هغه باندې ګوره دغه سچو چې ګمنه دی بیا سوې دی وای کنه وای ما چې ګمنه د کور نه بربند راوستو دغه تکې نو درو تاسو مخه تا وی خپل خوا مې به خګړه اے د بے غیرت زویا اے د نالایک زویا ته چې دا کارونه کې ته په دې باندې خخ کاری تا خو چې ګمنه د ټول پولیس د ټول کې بکې پولیس جامې دی واسله لګونه شرم وکړه لږ باندې حیا ځان کې راوله پوښ ولې او لږ د قانون مطابق سي کوم دې حالت کاروایی کې صحیح ده باقی دا غ جرم کړو سي کړو ګنزلې کړو د نصیب حالت خو چې کوم دې خلک او نعوذ بالله الله پسیم چې کوم دې بدر دوای دا غ د نصیب حالت کیو ولې تا راو سدا چې کوم دې هغه و دې ټکو زو دې ټکو هغه د بلی چې کوم دې جسمانی سزا ورکړي وا چالان بدی پچ کم دے کٹ کڑیو خو آغا سر تال دا نو گل بگا جتا دا آغینا کپڑیو باسی برخنا حالت کے لاغر طول دنیا وقتی تا پیش کے اب یا ور دا کنزل کے چیرا فلانکی کنزل مال دی وقتی پکا رہے چیز تا ستو آئے ما وقا ویڈیو ستاسو کے دل لیمین والو لگ ونی شیم لگ ونی شرم ہوکی جی شرم ہوکی تا زمون محافظان دی اور دا محافظ کار دے جناب د عوام حفاظت کول دا نه چې د وړ د وړرا د اعلی حکام تاسو حفاظت کوي چا سره چې پیسې را چا سره چې مال او دولت دي دا وی حفاظت کوي کوم چې غریب دی او تاسو ثاني دم زنتلا کو نه پریک دے ثاني کې نه پریک دے دا سوکي مسلمانانو مسلمان سره خدا نه خای کنه ظلم یو کو غلطی دی نو شول انسان دی معافی دی نو وخت لا پخپو کی دی لبري وته نو ته بسګه دا غره کپڑے دی وباسي تاسو خو زموږ د کیپی کې د پولیس نوم شرمو دلګه لا پامان